السلام علیکم زما هوګو کتونکو زن تاسو سره شیر کوم د بریانی ترکیب بریانی ډیره په اسانه طریقه جوړیږي نو ما تاسو سره نن د چکن بریانی ترکیب شیر کړی دی او ډیر اسانه طریقه یې ده که تاسو زما ویډیو خوښ شوه زما ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او زما چینل سبسکرایب کړئ د گھنٹې بٹن پریس کې چې تاسو ته زما نوی ویډیوز زر ملاويږي په دې ویډیو کې ما تاسو سره د بریانی د کلر د خرابېدو څه ټیپس شیر کړی دي نو تاسو زما ویډیو تر اخیره پورې وګورئ مونږه چې بریانی تیارو نو زمونږه بریانی به کلر نه خرابوي راځو د بریانی تیارولو طرف ته دی کې چې مونږ ته د کومو سیزانو ضرورت دی نو دارچینی درې څلور ټوکړې دي خوش دنیا یو چمچ ده لسته دانې لونګ دي او غټ الایچی چار عدد دي او یو چمچ زیره ده او یو چمچ کالی مرچ دي دې بریانی تیارولو دپاره مونږه یو کیلو چاول واغیستل او نیمه ګنټه مخکې ما صفا ووینځلې او اوبو کې مې خوشتې کړې چې د دې دانه کلې کلو شي نو د دې نه به بریانی ډیره مزیداره تیاره شي دې کې به اوس مونږه ټولې مسالې هم ایډ کړو او دې کې به تقریبا مونږ درې لیټره اوبه واچو اوبه چې دې کې زیاتې وي نو دا چاول دانه به ډیره ښکلې تیارېږي او دې کې به مالګه مونږه خپل حساب سره ایډ کوو نو مالګه به تقریبا مونږه زیاته اچو چې د روجې دانه نمکینه تیار شي په دې چاولو کې ما مسالې مالګه او اوبه برابر کړې نو دا به تقریبا 15 منټو دپاره زه جوش کړم بل سایډ ته به مونږه پیاز فرای کړو نو دې کې به مونږه ته د نیم کیلو پیازو ضرورت وي پیاز ما داسې پیسونو کې کټ کړو که تاسو غوړي استعمالوي او که تیل نو لږ زیات مقدار کې به واچوئ چې پیاز پکې ښکلی پرای شي پندرہ منٹ برابر شو او زمون پیاز فرائی شو نو د پیازو زیاته حصہ با زب د پین نه بهر کما او دی کې با ز لګ مقدار کې پیاز پریک دم دی نما د پیاز زیات مقدار لرک او کم تیلو کې چې کم پیاز لږ مقدار کې پاتې شو نو په دې کې شین مرچکی او څلور عدد ټماټر ما واغشتل او غټو پیسونو کې مې کټ کړ نو دا به زه دې کې دوه درې منټو دپاره پخوم او دې کې به زه اوس دې سره چکن هم واچوم چې دا ټماټر او چکن دواړه یو ځای پاتې شي دې د پاره ما شین مرچکی او اوګه چوری کړی دي نو دا به زه دې کې هم واچوم زیره به پکې هم یو چمچ واچو او یو کیلو الو ما واغشتو او په داسې پیسونو کې ما کټ کړ نو دا به زه د چکن سره یو ځای واچوم او دا ټولې مسالې به زه دې باندې د پاسه واچوم چې دا الو او چکن یو ځای پوخ شي دې کې به مونږه مالګه خپل ضرورت حساب سره اچو چې مونږ ته څومره پکار وي
دې د پاره به مونږ ته د بریانی مسالې ضرورت وي، نو ما نیشنل والا بریانی مساله واغسته، تاسو هر یو استعمالولی شئ. دا پورا پیک به مونږ دې کې واچو. دی کې به مونږ ته د فوډ کلر ضرورت وي، نو ما یلو فوډ کلر واغسته او یو کپ کې ما تیار کړ، نو تقریبا دا درې غټې چمچې ته نه جوړیږي. دی کې به مونږ یو کپ اوبه هم اچو، چې دا اوبه به مونږ زیات مقدار کې نه اچو، چې دی کې دومره شي چې دا الو او چکن باغې کې پوخ شي. آلو او چکن اوس تیار دی، نو دا به زه یو سایډ ته کیږدم او دې دپاره به مونږه تیاری وکړو چې مونږه بریانی تیه په تیه جوړ کړو. نو ما دې لوښي کې یو تیه د چاولو جوړ کړ او دې د پاسه به زه اوس چکن او آلو واچوم. یو تیه به د چاول جوړو او یو به د چکن او آلو نه جوړو. دې ته جوړولو کې به مونږ هغه چې کوم پیاز مونږ فرای کړو پړومبه کې، نو مونږ به هغه پیاز نه هم په دې ته د پاسه واچو او په دې به مونږ اوس یو ته د پیاز جوړ کړو. نو دې سره به مونږ فوډ کلر هم اچو. فوډ کلر د پاره به مونږ ته د یو درې چمچو پیو ضرورت وي. پیو کې چې فوډ کلر جوړ شي نو هغه په چاولو باندې خوریږي، نو ستاسو چاولې به همیشه د پاره ښکلې وي. چې تاسو په پیو کې کله فوډ کلر جوړ کړئ او چاولو کې استعمال کړئ تاسو ته به ضرور پته ولګي. نو درې چمچو پیو کې ما فوډ کلر تیار کړ او د بریانی د پاسه ما واچو. بریانی ما اوس ته به ته تیار کړه او دې باندې به زه اوس ډکن بند کړم او تقریبا 20 منټو د پاره به دا زه په کم چولا باندې کېدم چې دا دم شي. نو الحمدلله زمونږ بریانی ډیره مزیداره تیار شوه او تاسو یې ضرور ٹرائی کړئ.